میں وزیر زادہ سابق ایم پی اے اور جیتی امور کے معاون خصوصی وزیراعلیٰ کا اور ابھی میں خیبر پختونخوا کے عدلیتی ونگ کا صدر ہوں پاکستان تحریک انصاف کے. آج جو سوشل میڈیا میں میرے حوالے سے جو خبریں چل رہی ہیں کہ میں پی ٹی آئی چھوڑ چکا ہوں اور پرویز خٹک صاحب کے ساتھ اس کے نئے پارٹی میں شامل ہوا ہوں, میں اس کی تردید کر رہا ہوں. یہ من گھڑت خبر ہے اور میں نہ آج اس پروگرام میں تھا اور نہ کسی پارٹی کو جوائن کیا ہوں, میں پاکستان تحریک انصاف میں تھا اور پاکستان تحریک انصاف میں رہوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹول نمک کے ٹول مرگوت السلام علیکم. سنگ تاس تو پتر عمل کرو چنن پیخبر کے دا پاکستان تحریک انصاف خلق چکم دی الگ گروپ یو الگ پارٹی چکم دی جوڑا کلا واغا چکم دی اگر کی پلیس کی چکم دی دما دے اسمبلی چکم دی ما پکچر یغست دی اگر پکچر کی لگول دی لہذا زادی سختی سره چکم دی تردید کوم چې ما هیڅ قسم دی تعلق نشتا ناغه پروگرام نه تلیما نمو سشتا نزننم عمران خان سریم سبا عمران خان سریم او پرنه عمران خان سره ان شاء الله خیر مو ز تاسو ته خصوصا د تحریک انصاف ټول ورکران ته ریکوست کوم ټول ورکران ته ریکوست کوم چې مهرباني دا وکړي چې داسې قسمه پوسټو چکم دی هغه مشیر کوي چې په کومو کې حقیقت نه ځکه چې دې کې دا په سخت وخت کې تکلیف وخت کې مشکلات دي په عمران خان باندې مشکلات دي مسله دا مشکلات ډېر زیات نو لهدا په دې مشکلاتو کې چکم دی کنه نو کوشش وکړي چې دا پیک نیوز چې کوم ځان ساتي او په حقیقت نیوز چې کوم دي کنه هغه بشکه شیر کوي نو ان شاء الله که خیر زننم پرنم تحریک انصاف سره نرم تحریک انصاف سره او سلام تحریک انصاف سره ان شاء الله که خیر. عمران خان زندہ باد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایا کان عبد و ایا کان استعین. زما اعظم خان پی ای پی کی تیرا دی لور خبر کوم. زما خلاف په سوشل میډیا باندې دا خبره چلیږي چې دا پی ٹی آئی پری خدا او نور پاٹو تتلے دے زی انشاءاللہ تعالی زما دا اللہ سر دا وعدہ دا چی زا دا عمران خان سے سپائی ام او انشاءاللہ سپائی بیم اور تر مرگ پوری با انشاءاللہ زر تحریک انصاف سر ایم او طول مر دا کم خبر چی زما خلاف چلی گی دا من گڑت تے دا بالکل غلط تے.